محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت د علامو څخه یوه علامه دا ده چې داسې خلک به پیدا شي چې په ښکاره به دوستي کوي او په پټه به دښمني کوي. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې له حضرت معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه څخه روایت کړی. هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل په آخره زمانه کې به داسې خلک را پیدا شي چې په ښکاره به ورونه وي خو په باطل کې به دښمنان وي. چا ترې پوښتنه وکړه ای د الله رسوله داسې به ولې کیږي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړ ځینې به له ځینې نورو څخه طمع لري او ځینې به له ځینو څخه ویره لري، نو له همدې امله به مخامخ دوستان وي او مخ په شا به دښمنان وي. دغه کار نن سبا عام او ډیر شوی دی. مخامخ به له یو بل څخه ځانونه زاروي او د دوستي اظهار به کوي، خو څنګه چې پناه شي نو بیا یې له هغه نه سخت دښمن بل څوک نه وي او هغه پسې بدې ردې وایي. وجه هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم وښودله چې د خپلې کومې اړتیا د پوره کولو په غرض به د ده ستاینه او صفت او دوستي کوي، په داسې حال کې چې په زړه کې به له همدغه کس سره سخته کینه او دښمني لري. د دغه ناوړه حرکت دوهم سبب یې داسې وښود چې د ویرې له امله به د هغه ستاینه کوي، د هغه د اقتدار او وحشت له امله به د هغه ستاینه او دوستي کوي، په داسې حال کې چې زړه یې د همدغه انسان له بدیو او کینې نه ډک دی او همدغه انسان ته به په سینه کې اور بل وي. دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نن نه 1400 کاله مخکې موږ ته ویلي دي او د هغه څه دي چې نن ورځې موږ او تاسې په خپلو سترګو باندې وینو. الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، هغه اعمال چې د الله رب العزت او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د رضا او د خوښۍ سبب ګرځي او د دې آخر زمان د فتنو نه دې الله رب العزت موږ او تاسې په خپل حفظ و امان کې وساتي. په همدې هیله